بسم الله الرحمن الرحيم. نن غوړو د خیره چې د ریلیټیو لی اوټ څخه استفاده وکړو. نو ریلیټیو لی اوټ چې د لینیر لی اوټ په کوم او دلته لیکم ریلیټیو لی اوټ او ریلیټیو لی اوټ دلته لیکم ریلیټیو لی اوټ اوټ خام وس رازمه موږ چې دا ریلیټیو لی اوټ چې دی عناصر نسبتا خپل کنټینر ته یعنی خپل لی اوټ ته او یو هم ویوز نسبت یو بل ویو ته ځای په ځای کوي. اوس که چیرې زه ولیکم مثلا اټ انسرټ یو دانه بټن زه دلته اضافه کوم اوس بټن دلته وښه شوې ده. خو دا ریلیټیو لی اوټ چې دی بعضې اټریبیوټونه لري چې دا په دوه ډوله دی د اټریبیوټونه دي. یو ریلیټیو لی اوټ اټریبیوټونه چې دي هغه نسبتا ریلیټیو ټو کنټینر دی یعنی چې د خپل هغه کنټینر یعنی ریلیټیو لی اوټ ته یې برابر وي. اوس مثال یو اټریبیوټ چې دی انډروید لی اوټ الاونډ پارنټ باټم په دې کې چې دی دمدغه باټن چې ده د لی اوټ په ښکتنۍ برخه کې ځای په ځای کوي. اوس که چیرې زه دا اټریبیوټ دې ته ورکړم نو په دې ډول باندې د بټن تر دې ځایه پورې ځي. اوس ګورم چې انډروید layout align parent button kada sama dal ta jabo garam layout array layout align parent end da yani akhar tar di left te front ta bi right te hi taraf ta bi start te shuru ta bi top te che sat ta bi مزوز ګورم الاین پارنت باټن دا کچره ز د ترو کما د ترو فالس کمانډ نه لري. کچره ز د ترو کم نو دلتا د لی اوټ اورا چدی اسې وکم په دې شکل باندې خپل لی اوټ تروشم نو باټن چې د سر څخه وکړه شو لا دوه ښکته تر اوس الاین پارنت اند ز غوړم چې د هی طرف دی کوم چې دی بوزما نو هغه په دې ډول باندې یو بل لاهم ورته ځو پکوم الاین لی اوټ الاینډ پارنت اینډ کې پورته ترو کما نو که چیرې خپل لی اوټ تروشم اوس به وګورو چې په دې کونج کې ده په لی اوټ الاینډ سنټر په مرکز ته به وګورو چې خو زه د دې پوره یو بل اټریبیوټ زه دلته اضافه کوم مثلا اډ انسرټ او زه دلته اډټ ټیکس ورته معرفي کوم. اوس اډټ ټیکس چې دی په سټارټ کې دی نو د دې اټریبیوټونه زه د دې ځای نه څخه هم ورته معرفي کولی شم. لی اوټ الاینډ باټم دی لی اوټ الاینډ اینډ دی لیفټ دی پارنټ رائټ دی لی اوټ پارنټ سٹارټ دی پارنټ ټاپ دی پارنټ رائټ دی اوس که چیرې پارنټ ټاپ او رائټ او سٹارټ بیلو لی اوټ سنټرل هوریزونټل په مرکز کې ځای په ځای کیږي. اوس دا تر کومه سنټرل هوریزونټل شو اوس دلته سنټرل ورټیکال هم که تر کومه نه مرکز ته راځي. اوس کرو شم لی اوټ سنټر ورټیکل دا هم تر کومه د مرکز پر وځي. اوس غواړم دلته بل اټریبیوټ هم ورته اضافه کوم په بل اټریبیوټ ته مثلا زه اضافه کوم چې ویجټ تر زما په ویجټ کې یو دونه چیک باکس اضافه کوم. چیک باکس می اضافه کړل او د تا ویډیو مر کوم د چیک باکس ته ټیکست تم چې ورکم چې معلوم شي چیک باکس ٹیکسٹ ویلکم ٹرو فالس اوس دا رسم غواړم چې د دې د اډټ ټیکس څخه لاندې منفي کړم. نو د اډټ ټیکس ته زه اول یو وډیو ورکوم نو اوس دا ورته لیکم چې دا باید دا ترو او فالس چیک باکس باید د اډټ ټیکس په ښي طرف کې وي. نو د دې دپاره یو اټریبیوټ دی لی اوټ ټو سټارټ دلته راځم نو اډټ چیک باکس دی ټو سټارټ ٹو اینڈ لے آؤٹ ٹو لیفٹ آف یعنی ہی طرف تھا ٹو اینڈ آف ہی چاپ طرف تھا ٹو رائٹ آف دلتا آئی ڈی ورتا لکھم ٹو رائٹ آف آئی ڈی چدا دے ایڈیٹ ٹیکس آئی ڈی رکھو پکاؤ
تقدر بقى تشعب تعرف تطبخ يا نظر كوبي كوم او دلتا يزور ترى خاتهم شدا بقى تدي بقى تشعب تعرف كي زي بطوشي تشيك بوكس ده سيف كوم او جورمي to write up main edit text there edit text one there no pradesh shakal bande dimuga anusar jakoy kege.